وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ او ته لار خې په طرف د لارې نیوي باندې وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ ته لار خې په طرف د لارې نیوي باندې نو قرآن ته رڼا ویلې دی دی وجنا ابن جریر معنا کوي هدى للمتقین نور للمتقین رڼا دا د پاره د متقیانو متقی ستوي نو متقی دی تنوي چې سړی یې په سر دوپټه سپینه واچي سترګې غټ غټې تورې کړي کته کته ګوري نه متقی چاته وي الذين يتقون الشرك ويعملون بطاعتي ابن جریر ذکر کوي الذين يتقون الشرك متقیان هغه کسان دي چې هغه د شرک نه ځان ساتي ويعملون بطاعتي او عمل کوي په اطاعت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې هغه متقی دي تشبدینا چې تاندې د تور کړه دي کله دیوال سره مخي او کله ګټو سره مخي په خوا زمون یو مرګرو هغه به وی تاندې د کستا کاندي تور په تور ګټه یا پس کور د عبادت आवाज کی خور او ککړ پکړې په الوا دوړ شوندان دی او هر ملک بدعتيان دی او کوي بدعت رسمونه تشبدینا چې تاندې تور کا دو پټه په سر کا اوسترګي تورې کا ته متقی نه متقی چاته وای الذين يتقون الشرك ويعملون بطاعتي متقیانا کسان دی چاگئی د شرک نازان ساتی او عمل کئی بتابدارائی د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باندی دیو جنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی من کانا منکم مستنن فلیستن بی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوچ تاسو کې ابتدا کول غواړي تابعداري غواړي د صحابه او د پیغمبر پاک تابعداري دیو کی ولي لانهم كانوا ابر هذه الامه قلوبا واعمقها علما واقلها تكلفا زکا غډیر د جوړې لم خاوندانو او ډیر کم تکلف والو تکلفات پکې نو دا غي تابعداریو کا نو ذالک الکتاب لا ریب فیه ذالک او هاذا سره اشاره کیږي هغه شی ته چې معلومي بمیان د متکلم د مخاطب کې لکه وفد عبدالقیس راغله نبی علیہ السلام څخه وی وی مرنا بامر فصل فإنا لا ناتيك الا بأشهر الحرم فإن بيننا وبينك هذا الحي من مضر بحرین نراغلیو وی زمنگا استامینس کی داد مضر قبیلہ پراتا دا بغیر دا شور حرم نشورات لے نو ذالکا سر اشارہ اکڑا کتاب تا او شک نشتے چه دا کتاب دا اللہ دا طرف نا دے رنا دا دا موحیدین دا پارا چه دا شرک نزان ساتی کلکوال دے مضبوط والدے د موحدینو د پارا چپالدے د پارا د متقیانو رڼا دا د پارا د متقیانو کلکوال دے دو الذین یؤمنون بالغیب آغا کسان چغی ایمان راڑی پا غیب باندی یقین کئی پا غیب باندی غیب ستوئی غیب ما غاب عن الحواس چستا د حواسو نه غایبی پستر کو نوینی په وګونو ناوري په قوت لامسای نشي معلوموله هغه ته وی غیب د دې مصداقات ګڼدي د مفسرینو د اختلاف یو سبب دای چې یو لفظي داغي ګڼ مصداقاتی یو مفسر یو مصداق والی بل مفسر بل مصداق والی بل والی نو دا اختلاف نہیں ظاہری اختلاف کاری خو اختلاف نہیں مصداقات گنی
و د غیب مستاقات ګڼو نو څوک ته نوالی الله زکه مونږه نه دی لیدلې څوک ته نه محمد رسول الله سلام زکه مونږه نه دی لیدلې څوک ته نه قیامت والی مونږه نه دی لیدلې انبیاء علیهم السلام مونږه نه دی لیدلې دا ټول مستاقات شو غیر ما غاب عن الحواس حضرت حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ویلیو وَبِالْغَيْبِ آمَنَّا وَقَدْ كَانَ قَوْمُنَا يُصَلُّونَ لِلْأَوْثَانِ قَبْلَ مُحَمَّدِ منگا پا غیب باندی ایمان راوڑے دے وَقَدْ كَانَ قَوْمُنَا يُصَلُّونَ لِلْأَوْثَانِ قَبْلَ مُحَمَّدِ منگا پا غیب باندی ایمان راوڑے دے یو زمان دا سوا چه زمنگا قوم با دا درگاہونو عبادت کو مخی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا غیب ما غاب عن الحواس الذین یومنون بالغیب یو صفت آغا کسان دی متقیان چغی ایمان راڑی پا غیب باندے دویم صفت وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ قانون دا دے د فعل مثال د بیل دے د غوی و چې څوک پڑے اونیوی نو هغه پس روانی دغه سے فعل مانا بدلی په ادوار د متعلق لکا جاء یو فعل دے و متعلق تبے گولو داغی متعلق مانا بکی لکا توائی جاء زیدن نو اس با مانا کے راغ زید انتقل من مکان الى مکان حتی وصلا زید قدمون اغسطل ما خوات راغ جاء زیدن وکل چلدی متعلق برد شی او توائی جاء البردو اس با دا مانا نکی چه را لیخنی اس با مانا کے خکارش و یخنی زکه یخنی رالا تچوائی نو دا کم زائن رالا یو شپے پا کالام کی ونو بلا پا مدین کی ونو بلا پا منگورا کی ونو بلا پا ملکان کی ونو دا سر آروانو نا دا مانا بنکی جا البرد اس با مانا کی خکارش و یخنی با معاویرہ مانا دیتا ہوئی خلقو کوٹون راواغستل وسکٹون راواغستل بنینون راواغستل یخنی خکارا شوا نو مانا بکے جا البرد خکارا شوا یخنی دوسی قیام فیل دے صلاة تا متوجہ دے نو چتوائی ادرائی موز نو موز کو جسم نلے چتوائی ادرائی اس بدا مانا نکے اس قیام متوجہ دے صلاة تا اس بمانا کے یقیمون الصلاة پابندی کئی دو موزا ادا کئی موزونا دا سی مانا بکی چه کلتا دا مانا اکڑا چه ادا کئی موزا پابندی کئی دو موزا نو دی که طول سی زون رادن نشو سمطلب پخبلا موز کئی نورو تا موئی چه موزو کئی پخبلا موز کئی بچو تا موئی چی موزو کئی لگا سورہ طاہا آیت نمبر 132 گو رئی یوصل 2 شما سورہ طاہا شپاڑ سما سپارا آیت نمبر 132 یوصل 2 شم نوانتی ہوئی وَامُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا وَامُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا حکم کوا خپلو بچو تا خپل اہل تا پر مزبان دے خپلا موز کوا خزر تا موایا پاس موزو کا بچو تا موایا موزو کئی وَامُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا حکم کوا خپل اہل تا پر مزبان دے وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا او خک لک شپ دی باندی سمات لو خپلا موز کو اغیی تا موایا پاسی موزو کئی
دا معنا داسې شوا چې ټولو له شامل شوا. وامر اهلک بالصلاة واصطبر علیها، حکم کوا خپل اهل ته په موز او کلک شه په دې موز باندې، خپل هم کوا بچو ته موای موزو کوي. دارنګه سورہ مریم آیت نمبر 55 55 سورہ مریم آیت نمبر 55 55 سورہ مریم شپاړسم سپارہ آیت نمبر 55 55 55 دلته وایي وکان یامر اهله بالصلاة والزکاة. د اسماعیل علیہ السلام تذکرہ کئی واذکر فی الکتاب اسماعیل انه کان صادق الوعد وکان رسولا نبیا وکان یامر اهله بالصلاة والزکاة وکان عند ربه مرضیا. و دے چه حکم بے کو خبلا حالتا پا مزبان دے وزد خبلا بے مزکو بچو تبے مویچ مزو کئی نا لینسانا خلق حلوعا اذا مسو شر جزوعا. نو کلا جدد تکلیف رسین وی دے فریادی و اذا مسو الخیر منوعا او کلا چو رسی دتا مال منا کون کے وی اغیلارا بیا خود خدای پا دین اڈو لگئینا. الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون، مگر آغا مسکون کی الذین هم علی صلاتهم دائمون، آغا کسان چغی مزن باندے امیشگری کون کی چغی مسکی عبادت کئی نو آغای دا اللہ تابداری گنی لارشی ڈیرو خوئی گی پس برگائی کے لارشی خوئی گی. الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون والذین فی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. او آغا کسان چھ دا غی معلومو کے حق مقرری دا پارا دا غفتون کی او دا نغفتون کی موزم کئی عبادت بدنیم کئی عبادت مالیم کئی او چدات نا پادشی عرصت نا لارشی. دارنگی سورة المؤمنون آیت نمبر 9 ہمو گو رئی اطلسم سپارا سورة المؤمنون دلتا ہوئی چد مومنانو صفت کئی تعریف کئی نو دلتا ہوئی والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذین هم على صلاتهم يحافظون. آغا کسان چغیدی مزنو باندے امیشگری کون کی والذین هم على صلاتهم يحافظون، آغا کسان چغیدی مزنو باندے امیشگری کون کی مزو ہمیشہ کے. دا دیو جنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خط لکلے گورنرانو تا وی معلوماتو کئی چھ دی موس کئی او کنا فَإِنَّهُمْ إِنْ زَيَّعُوهَا فَإِنَّهُمْ لِمَا سِوَاهَا أَزْيَعُ. کدئی دا موس کو کڑئی موس صحیح نکئی فَإِنَّهُمْ لِمَا سِوَاهَا أَزْيَعُ. دی بات دینا علاوہ نور احکامم کاگ کڑی کدئی دا موس پابندی نکئی دی بات نور احکامم پابندی نکئی. دا دی وجہ والذین هم علی صلاتهم یحافظون، آغا کسان چغیدی مزنو باندے نگہبانی کون کی. دا دی وجہ ابن عطیہ مانا کئی چاگوئی یقیمون صلاتا چادا کئی دی موز لرا پاگا سرد اخبر فرضونا یعنی موز پا صحیح طریقہ باندے کئی یقیمون صلات
دریم صفت ومما رزقناهم ينفقون دا غمالنا چې منگا دیلا ورکڑے دے خرچ کونکی دی بلار دا اللہ کی او گورا اللہ سنگا اشارے اکڑے ومما رزقناهم دا غمالنا چې منگا دیلا ورکڑے دے سمطلب گوری داستا گٹھان دا داستا بادرین داستا تکڑا توب ندے ما دا لدار کڑے دے نو چې ما در کڑے دے نو زما پلارے اولگو کنا سورہ حدید کی وئی انفقو مما جعلکم مستخلفین فی خرچ کئی دے آغنا چھ منگا تاسو پاگی باندے ناس گرزولی ای مال زما دستان دے خود تمی بکینو لے تالا می دار کڑے دے نو چھ صدر توام چھ ویلا گونو بیاولی نلگے ومما رزقناهم ينفقون دا غمالنا چھ منگا دیلا ور کڑے دے او گورا قرآن یو بلا نکتا ذکر کرا دا سے انوی ومما اغطیناهم ينفقون اغطیناهم انوی رزقناهم اوی اشارہ دیتا رزق تا سڑے محتاج ایو نو اشارہ دیتا ومما رزقناهم ينفقون داغا مالنا چھ منگ دی لور کڑے دے یعنی ما واللور کڑے دے او دی ورطا محتاج ام دی ضرورت ام ورطشتے او بیاؤم ينفقون خرچ کون کی دی پلار دا اللہ کی ما در کڑے دے اللہ وئی تو ورطا محتاج ستا ورطا ضرورت دے بیاؤم دا اللہ پلارا کی بے لگے ما دا اللہ در کڑے زمان دا طرف نہ دے ومما رزقناهم ينفقون داغا مالنا چھ منگا دیلا ور کڑے دے خرچ کون کی دی پلار دا اللہ کی اشارہ دیتا رزقناهم یعنی آتویناهم منگا دیلا ور کڑے دے دا گٹھا ندا ينفقون خرچ کون کی دی پلار دا اللہ کی ما دا اللہ در کڑے دے نو زمان مال دے نو دا اللہ پر زمان پلارا کیو لگوا ما دا اللہ در کڑے دی وجنا سورہ بقرہ 250 ورش میاتو گو رئی نوالتا اموئی من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا سوک دیا کس چه ورکولو کی اللہ لورکول خیستا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا سوک دیا کس چه ورکولو کی اللہ لورکول خیستا اللہ لورکولو کی فیضائفو لو اضافا کثیرا دو چند بکی اللہ دلارا پا دو چندائی ڈیرے باندے چاچے اللہ لورکنو اللہ وی دو چند با اللہ ورکما او بیا سورہ بقرہ کی 201 پہ تمو گو رئی مثال پیش کئی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابلا فی کل سنبلۃ 100 حبہ واللہ یضاعف لمن یشاء مثال دا سے دے چدا اللہ پلارا کی لگئی یو دانا زمکا کی زرغنہ کی وہ وگی راو باسی ہر یو وگی کی سلدانی یو پسل والا اللہ ورکی واللہ یضاعف لمن یشاء اللہ دو چند کا یہ چالا چھ خوغشید اللہ چھ سورستا اخلاصی دور اللہ دو چند کا یہ دور اللہ زیادتی بیاندی سورہ بقرہ کی 200 پہ تمیاتو گرئی 267 یا ایوہ الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض او ایمان والاو خرج گئی داغسنا چھ تاسو گٹ لیدی او داغنا چھ منگا تاسو لوخ لید زمکنا ولا تیمم الخبیث منو تنفقون ولستم بیاخیزی الا ان تغمدو فیه
قسم کوي د معمولی د دې مالنا اسنه چستانه زیاتی شي نجوماتی شي سپایته نه ډوډای او تفتولا یو میل منډه ورپسې والن چلان دې نکړنه زړه د خدای په نامه شو دا نه چې زیاتی شي نجوماتی شي چې کم شي نه خرسيږي نو یاره دا په زکات کې ورکما دکانداران اکثر داسې کوي چې کم شي نه خرسيږي کپڑای نه خرسيږي پیشن تلی یره وې زکات کې به حساب کوم جزان الله به ورکما هغه چې زیاتی شي نو هغه ورکه نه نه ولا تیمم الخبیث منه قسم کوي د معمولی د دې مالنا تنفقونا چې خرج کوي ولستم بیاخذیه او خپل نه لایه چې سترګې پټې کوي باغې پاغستو کې نواله بیاله نو خپل ناله زیاتی شي نو دا کې د چنه براشي غلبه ورکو هغه ورکه چې ستا خپل خوخي زکه وایي ومما رزقناهم ينفقون دا مال چې موږ دایلا ورکړې دي خرج کوونکی دی په لار د الله کې څلورم صفات والذین یؤمنون بما انزل الیک هغه کسان دي متقیان چې ایمان راړي باور چې را لګل شوی دی تا ته وما انزل من قبلک او پاغه باندې چې را لګل شوی دی مخکستانه ګوره یو اشاره قران بلا وکړه دا څه نه وای والذین یؤمنون بما انزل الیک وما ينزلوا ما ينزلوا هغه چې راځي نه ينزلوا نه وي وما انزل من قبلک او پاغه باندې چې را لګل شوی دی ستانه په خوا اشاره د ختم نبوت ته چې پیغمبر ستانه مخکې وحی راغلی دا تا ته وحی رااله ستانه بعد بل پیغمبر نشتا د دې وجه حدیث کې راځي نبی علیہ السلام وی انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ذاکری د انبیاء علیهم السلام نیما لا نبی بعدی زمان بعد بل پیغمبر نشتا ذاکری د انبیاء نیما جنگ بدر کې نبی علیہ السلام لاس اوچت کړی دی دعا کوي غزوه بدر نبی علیہ السلام لاس اوچت کړی و دعا یې کوله او غزوه بدر په 3 مارچ باندې شوی و 3 مارچ باندې غزوه بدر شوی و 3 مارچ زما د پیدایش رازم ده په کمرات چې جنگ بدر شوی غزوه بدر په هغه زم پیدا شوی او په 29 مارچ باندې غزوه احد شوی او په 29 مارچ باندې شیخ القرآن وفات شوی دی هذا والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك او 24 مارچ نن 24 دی 24 باندې یمان وفات شوی والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک غزوه بدر کې نبی علیہ السلام دعا کولا لاسی اوچت کړي دی او دعا کوي او حضرت وی اللهم ان تعلق هذه الاصابه فلا توبه بعد الله کدا ډلا هلاک کې ستدین بعد بیا ستا عبادت نشي دا ولي وي اللهم ان تعلق هذه الاصابه فلا توبه بعد الله کته دا ډلا هلاک کې نو د دینه بعد بس تا عبادت نشي اشاره د ختم نبوت ته زګا زمانہ بعد بیا بل پیغمبر نوازی ذاخری د انبیاء نیما او کنن دا ډلا ختم شو بیا بسو دعوت توحید ورکی بیا بل پیغمبر نشتا بل پیغمبر نوازی نو بیا دعوت دا اللہ دین بسو ورکی نو نبی علیہ السلام دعا کولا
وما انزل من قبلك اشاره د ختم نبوت تا چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه بعد بل نبی نشتا. وما انزل من قبلك والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك هغه کسان چې هغه ایمان راړي هغه چې را لېږل شوی تا ته وما انزل من قبلك او هغه باندې چې را لېږل شوي دي ستا نه پخوا اشاره دی ته ستا نه بعد بل نبی نه راځي ستا نه بعد بل پیغمبر نه راځي از د پیغمبرانو سلسله په تا ختمه شوه. وبالآخرة هم یوقنون او پر ورځ د آخرت باندې د یقین کوي یوم الاخرت ورته څه کوي ځکه د دې نه بعد بیا ورځ شپه نشته یوم الاخرت ورته څه کوي ځکه جنت ټوله رڼا رڼا ده جهنم ټوله تیار تیار ده نو دا یوم الاخرت ورته څه کوي دې نه بعد بیا بل ورځ او شپه نشته جنت ټوله رڼا رڼا او جهنم ټوله تیار تیار. د متقینو دا پنځه صفاتونه ذکر کړ. یو الذين يؤمنون بالغیب، دویم ويقيمون الصلاة، دریم ومما رزقناهم ينفقون، څلورم والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك، او پنځم وبالآخرة هم يوقنون. دا پنځه صفاتونه ځان کې راولا نو ته متقی یې. کدا غواړي چې راځه متقیانو کې حساب شوي نو په متقیانو کې که ځان حسابې دا پنځه صفاتونه ځان کې راولا. ایمان بالغیب، د مونږ پابندي، مال لګول د الله په دین، ایمان په پخوانو کتابونو او په قرآن او په قیامت باندې ایمان. اوس د دې حکم دنیاوی او حکم اخروی چې دا پنځه صفات په کې رالل نو د الله وعده ده چې د دنیا به سہالتي او د دې په آخرت سہالتي. اولئک علی هدى من ربهم، دغا کسان په هدایت دي طرف درب د دینا. علا راضی للاستعلا لکه توای زید ابن علا سطعی، زید د چت د پاسه ناس دی، علا د پاسوالی د پارا. نو دلته مالا راړه څه مطلب پښتانه چې چاته دعا کوي وی الله دې د خیر په ډیری کینو، خدای دې د خیر په ډیری کینو. نو معنا دا اولئک علی هدى من ربهم، دا پنځو صفاتونو والا په هدایت دي طرفه د رب د دینا لاړل د خیر په ډیری کې ناسته. دغه کسان لاړل د خیر په ډیری کې ناستل، دا د دنیا حکم شو او د آخرت حکم. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، او دا کسان هم دی کامیاب. دا د آخرت حکم، دنیا کې د خیر بډیری کې ناسته، آخرت کې کامیاب. او کامیابی هغه سورې تور کې بیا وایي شپږشتم آیات وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. وشتمه سپارا سورہ تور شپږشتم آیات وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. مخامخ بشي بعض جنتیان بعضو تا یو بل نه تپوس کوي قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين. وای دای موږ دنیا کې یریدو د دې رازنا چې موږ سره به الله څه کوي. یا د مخلوق نه یریدو ټوله دنیا دشمنانو. فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. الله په موږ احسان وکړ د ګرم عذاب نه وساتلو اولې. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. منگا پخوا را مدد کو اللہ لرا
کلا چې مخلوق بوي سخی را مدد شي چا بوي پیر بابا را مدد شي چا بوي سونای بابا را مدد شي چا بوي معین الدین اجمیری زمین و آسمان تیری من تک ویلو چې الله را مدد شي یو الله را مدد کیږي انا كنا من قبل ندوه انه هو البر الرحیم منگا پخوا دنیا کی را مدد کو اللہ لرا وح وح د احسان خاوند مهربانا سورہ مهربانا سورہ خوجا مسئلے درم نصیب کڑے وا مخلوق پا شرکیات و اختو پا بدعات و اختو پا کرسائی جنگو پا دولت جنگو پا مال جنگو ربا تا پا منگ سورہ احسان کڑے ہو منگ دی قرآن تکینو لیو منگلا جو توحید نصیب کرے ہو اولائکا علی ہدی من ربہم واولائکا هم المفلحون او دا کسان هم دی کامیاب دلتے دا پینز صفاتا ذکر کرل کلا چه قرآن اگوری نو قرآن کریم خلق دو ڈلی کی یو ڈالا مومنان او دویم ڈالا کافران یو مومن او دویم کافر دا مومن بیا دری قسم کی یو اعلی درجی والا اوچت درجے والا دویم درمیانه درجے والا او دریم کمزور درجے والا لگا سورہ فاتر دو دیر شمیاتو گو رئی دی وجہ امام مسلم رحمت اللہ علیہ صحیح مسلم پا مقدمہ کے اگوئی زباول دا آغا چا روایات اخلم چاگا متقنینی اگئی باند الزام نہیں خود اعلی درجی دویم قسم روایات بد آغا چا ذکر کوم چاگا متقنین دی اگئی پاک دی دا جرحنا خود دویمی درجی دی نو بیا دفع دا شبه کئی چرا طول علماء دی نو دا فرقونه پکی سنگا کے نو دا فرق اللہ کڑے دے کانا اللہ وی وفوق کل ذی علم علیم دار خاوند علم دا پاس دا علم خاوند شتے اللہ فرق کڑے دے طول علماء دی او دا چا یو مقام دے او دا چا آلہ حیثیت مطابق تا سگا مل مراغی دا غص حیثیت انو دا غی مطابق والا مل مسیح کوا نبی علیہ السلام راتا ویلیو انزل الناس علا قدر منازلهم نو بازی فرق نکئی یرا ٹول علماء دیا ٹول زمان دا سر گلنے ٹول یو شی دیا ٹولی مدرسی دی فرق کو دا فرق اللہ کڑے دے مسلمانان مومنانو کے دری درجی اللہ خودی دی سورہ فاتر آیت نمبر 32 گرئی دو دیرشم دو اجتماع سپارہ دو اجتماع سپارہ سورہ فاتر آیت نمبر 32 دو دیرشم آیات ثم ورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا بیا منگا میراث سره ورک کتاب آغا کسان اللہ چه منگا چون کریو زما د بندگانو نا اصطفینا من عبادنا اللہ وی ما دخلو بندگانو نا چون کریو نو طول اللہ چون کری دی ورا کری دی خو بیا آغا دری قسم دی یو فمنهم ظالم لنفسه بعد دینا کمی کونگی اخبر زان لا ومنهم مقتصد بعض دینا درمیانا پادشو ومنهم سابق بالخیرات بإذن اللہ بعض دینا مخیقی دن کی اوپنی ہو کے حکم دا اللہ باندی سمطلب فمنهم ظالم لنفسه بعضو کمی کڑے اخبر زان لا خبلا موحید شو خنور چاہتا گا گو نکو زان لے قرآنوی خبل چاہتے ٹکے ہونوی دویم ومنهم مقتصد
بعد دینا درمیان پاتی شو خپلا موحدو اولاد تے مسئلہ بیان کرا خپلے قرآن زدکڑے اولاد تے قرآن خود کمخ کے سکارو نکو درم ومنهم سابق بالخیرات بإذن اللہ بعد دینا مخی کی دن کی اوپنے کو کے پا حکم دا اللہ خپلے موحدو اولاد تے مسئلہ اکڑا دنیا تے مسئلہ رسولہ زمانگ امید دے شیخ القرآن با اللہ پا دے کراؤس دے ومنهم سابق بالخیرات بإذن اللہ نند کنار پا غرونو کی دے شیخ القرآن زندہ باد ویلشی نند نورستان پا درو کی پا گٹو شیخ القرآن زندہ باد لکلی دی دے تیرا پا غرونو کی شیخ القرآن زندہ باد ویلشی دے بدخشان پا سردرو کی دے شیخ القرآن تا دعاگانی کی ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير بعد دینا مخیقی دن کی بنے گوگے پا حکم دا اللہ ذلك هو الفضل الكبير او دا غروالے لوئے دا لوئے مقامو دا لوئے غروالے نو مومنان دری قسمو یو دا اعلی درجے دویم دا درمیان درجے او دریم دا اوسط درجے بیاد دای صفتونا قرآن کریم دا دیر تفصیل سره ذکر کئی او دا لگو گورا او دا زان کی راولا چی کامل مومن چه سورہ بقرہ یوصل ویائی میاتو گوری 177 لیس البران تولو وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين تشدانی کی ندا چه مشرق و مغرب تمخکوا چی خودت تشنی کی ندا لیکن نیکی دا چادا چی ایمان راڑی پا اللہ پروز آخرت ملائکو کتابنو انبیاء باندی اول دا چی ایمان دی مضبوطی ایمان دی پا اللہ پا قیامت پا ملائکو کتابنو انبیاء وآت المال علا حبی ورکی مال لرا سرد منی دد مال سرا ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل وسائلین وفی الرقاب مال خوخ دے بیایم دا اللہ پلارا کی لگئی واقام الصلاة پابندی کئی دموز وآت الزکاة ورکی غفرزی زکاة لرا والموفون بعهدهم اذا عهدوا پوروالے کئی بوادو کلاچ وادو کی وعدے اکڑا نو بیاغا وعدہ پورا کئی نو دے وعدی پورا کئی شیخ القرآن بکلا کلوی دو مولا وعدہ خود خر ٹیزی دے با وعدہ کی شورا لبرازم بیا بے نہیں لکولے نوی راگر زماجی سے مصروفیاتو وعدہ با کی وعدہ با پورا کئی نا والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس کلک ادریدون کی پا وقت تاوانونو تکلیفونو کے اب وقت جان کی والصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس کلک بولاری دانا چلک سخت راشی دے با اتختی لگا سخت راشی دے با توبی باسی وصابرین فی الباساء والضراء وحین الباس اولئک الذین صدقوا دغا کسان دی رشتنی و اولئک هم المتقون او دغا کسان هم دی متقیان متقیان چاہتا ہوئی آغا چاہتا چاہا کلک اولار دے مضبوط اولار دے دانا چنن یو خواہ سباب الخواہ پا یو حال باندے او مضبوط او کلک اولار دے و اولئک هم المتقون او دا کسان هم دی متقیان دارنگی سورہ بقرہ
215 آیات ګورئ صفت مومنانو د متقیانو چې متقیان څوک دي آمن الرسول بما انزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا وإيدي وأورد منغا أو إطاعت كو منغا غفرانك ربنا وإليك المصير غواړو منگا بخنستان واربا و الیک المصیر تا دیرات للا دغا متقیان دی اللہ نا معافی غواړي او دا وی چه اللہ تا تبرازو ستایو تابدار دارنگی سورہ آل عمران آیت نمبر 16 شپاڑسم دا وګور صفتونه د مومنانو دا ځان کې راولا شپاڑسم آیات سورہ آل عمران الذین یقولون ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار آغا کسان دی عقل مند آغا کسان دی متقیان چاگئی وی وارب زمنگا منگ ایمان راوڑے دینو بخناو کی منگتا زمنگ گناونو وساد من عذاب دورنا الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالاسحار اغدي عقل من اغدي خيار اغدي مؤمنان الصابرين چغی کلا ګلاړي پدینا والصادقين وغوی رشتنی والقانتين غوی عاجزی کون کی الله تعالی والمنفقین خرچ کون کی وی مال لرا والمستغفرین بالاسحار بخنا غوتون کی دا اللہ نا پا وقت سبا کی اللہ تجاڑی سبا کی اللہ تپاسی او اللہ تجاڑی حدیث کے راضی دشبی پا آخرہ کی اللہ سماو دنیا تا راشی و اعلان کی حل میں مستغفرین فاغفرہو سوچتے بخنا غوختون کے چھ زور تا بخناو کما حل میں مسترزقن فارزقوہو سوچتے رزق غوختون کے چھ زاغلا رزق وار کما نو چھ سواخا اللہ وی سوچتے نو تو دے تو دانو آئے چھ زما ضرورت دے اجد دے اللہ مالا راکا تو تی اگوالا چھ در لدر کی اللہ یغزبو ان ترکت سؤالہو وبني آدم حين يسأل يغضب الله يغضب إن تركت سؤاله الله غسكيږي چې داغنا نغواړي وبني آدم حين يسأل يغضب او چې د بنده نه غواړي نو هغه غسکیږي د الله نه چې نه غواړي نو هغه غسکیږي او د بنده نه چې غواړي نو هغه غسکیږي نو غواړه د الله نه چې الله درکې کنا دارنګي صفاتونه د مؤمنانو سورہ آل عمران آیت نمبر 134 یوصل سلور دیرشم والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا الله فاستغفروا لذنوبهم آغا کسان چغینا یو کاروشی خلاف د شریعت او کی یو کار د بیحیاء یا ظلمو کی بزان باندے انسانی انبیاء معصوم دی بغیر دا انبیاء نه هیڅوک معصوم نه دی گناہ تے نوشا غلط کار تے نوشا ذکر اللہ نو یادی اللہ فاستغفروا لذنوبهم بخنا غواړي د خپل ګناہونو ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون همیش ګری نه کوي باغ باندې چې دوی وکړه او دوی خپويږي او کار ته غلط وشو خدا نه چې بیا یې کوي بیا دا الله نه معافي وغواړي اولئک جزاهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها
ونعم أجر العاملين سخستا دے اجر دا عمل کونکو اللہ وی چھ دا عمل اوکا سخستا اجر با واللہ ورکوما زبو اللہ اجر ورکما اگا بد عمال با واللہ پر نیکو باندی بدل کما اجر با واللہ ورکما دارنگی دی سورہ آل عمران کے آیت نمبر 172 یوصل دعاو یا یمیات الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل ويدايو بیٹھ رہا تھا جنریٹر سٹارٹ کی کہ نا